خور څنګه شه اوس اوس په هسپتال کې قطات ډیر وخت تیر کی او استاد سم مسله ده چی شي مسله ده ما د پښکار نه کی زه نه سم برو لاړې دلای ما پښتې خرابې دي چړو سه زه ول سوي ول شړې شه شه پښتې دې خرابې دي پښتې مې خرابې دي او سم راښه شه شو نه سوي ولاړې دلای شو نه سم ولاړې دلای او ډاکټران سوي چې د علاج سم مسله نه ستای علاج دلینه کی چې ته به ځې کراچل نو دته نو خرچم غواړي خرچه زما ورونه درزانې ولاد ما ورونه په ما دې خرڅنه وکړه بس ولاد نستتن السلام علیکم قدرمنو ورونو زه تاسو په خدمت کې یو ربیا حاضر یم زما وشاته چې کومه خور ناسه ده دا هغه خور ده چې دوی هفته مخکې په پښین کې خپل میړه یولس چړې وهلې و نو دلته په بی ام سی هسپتال د کوټي په بی ام سی هسپتال کې دا داخله وله ورونو چې څه پیسې دا ټول په لګولې ورونو هم غریبان دي د روزانه خلک دي چې هم څه هسپې توپیک وسو هغه مور سره شریک کړي دي وس د دې زمور د خور چې ده د چړو د وجه یو په شکار نه کوي سړي خراب دي نو رګونه پرې سوي دي د دې چې ډاکټران وایي چې دا به خامخه کراچي لوړی الته به علاج کیږي دا زمور خور په پښو نه سو ګرځېدلې په دغه ریډي کې ګرځي دا ویل چیر کې ګرځي زمور سره ورور دی دا سره خبره کو لخپلی خور سره خبره کو نو ورور ته څنګه شه په خیر کې مې شکر دی الحمدلله داستی خور دا زی وینم چې تا ډیر منډي ور سره وکي ډیر باندې خوشمن دی نو تا خو مخکې ول چې ما څه پیسې ما ټول لګولې دي وس د خور د علاج لپاره پریشان یم زی وینم دا سپیټال دی ګور په دا سپیټال کې تناسه دا بی ام سی سپیټال دی څه غواړي چې څوک له تاسو سره مرسته وکړي تاسو دی جمال صاحب خلک مرسته وکړي زما د خور په شکار نه کوي اوس پښتې خرابې دي ښه کار نه کوي اوس ما ته ډاکټر ما اوس سار به د سیکل سپره کړي پر ګور ډاکټر نو ګرځول هغه وایي د دې د چړې درګ مسله ده به دا په ټیم سره جوړیږي یا بل ځای وړي کراچۍ له وړي اوس ما سره دا سیکل دا سیکل ما وسته 15000 روپیه راستل دي جمال صاحب دا دغهسه 15000 روپیه سار دي چاته پور کړی دي بیا مې دا جمع کړی و دا 15000 روپیه جمع کړی شناخت کارت مې جمع کړی بیا مې دا سیکل را وېستي ښه اوس ما د پښتنو د مشران سره مخ کیم خواس کړی دی ما سره مدد وکړي ما سره د بلوچستانو د مشرانو سره کوم د پنجابیانو د مشرانو سره کوم جمال صاحب ما دا خور دا کړیا بس ولا بچان در په در دي دا در په در په شای کار نه کوي اوس موږ تا مدد را سره کړی دي سردار کایر مدد را سره کړی دي منډي را سره کړی دي ډیر منډي خلکو را سره وکي خو لیکین ناغان دی غریبان خلک دي د غریبان خلکو د ما سره منډي کړی دي سرمایدار مال نه څوک راغلی دي جمال صاحب نه مال دلې دي زما خور دا ته مینه خدای یې مینه دا ګرد دنیا یې ویني ما د جان کمال صاحب سره نیولې بیا د پښتنو در مشرانو پرې د ګرد صدا خواست دي بای از ما د خور علاج دی د ما سره مدد وسیا شه بس دا راته وای اوس نو ته خپل نمبر وای موبایل نمبر وای ستا موبایل نمبر چیشته ما موبایل نمبر 0312 81 22 751 یې مې دا 0312 یواچا دوویشت و سو یو پنځوس دا ستا موبایل نمبر دی چار څوک پرسته کوي په دې رابطه پر دې ما سره رابطه وکړه خدای دې پاره دی ولمبر بل دی کدا کار نه کوي 0334 33 درویشت 83 دروته درې سو یو اتیا ما نمبر دی 0334 33 83 381 دا نمبر دی کوم بښین کې دی جمال صاحب موږ د تاسو د تاسو نیولې تبد موږ سره ډیر مدد کوي خلکو ته وای موږ په بغاره بدرې ځای را سید د وزیرانو پرې ورسو د مشران پرې ورسو د وزیرانو پرې کاسلې د اوس نه دی نیول سوی جمال صاحب څوک نه دی نیول سوی ملزم نه دی نیول سوی نه دی گرفتار سوی نه د اوس نه سوی نه بس چاپی پر ولکیش دی نه پیدا کی چاپی پر ولکیش دی نه پیدا کی سید الله ما د وزیرانو سره د خواست جمال صاحب ته تاسو نیم د خواست وګرځ دنیا ته اواز ورسو دی سم سمع د ملزم را گرفتار کی موږ له بیا غم چې جمال صاحب قسم دې په خدای کې د خور د شپې لا بي دي زوی دی نه سم د تفکر کې وي سم په کور کې نه د بي د سوي وای ما د وامه سم بس بيري زوی دی نه د چړې کرا وي دی نه بیا لاس پر تیر کو بازارین تو کې خور ته وځي د سر یو شی نه نه راځي
شي نو زموږ د تا د پښتنو د مشرانو د ګردو څخه دا خواست دي که د بلوڅانو مشران دي که د پښتنو مشران دي که د پنجابیانو مشران دي که مار ته په اردو باندې خالي دوه درې خبرې وکړه دا پنجابیانو د موږ سره مرسته کوي یا د بلوڅانو هم مرسته کوي د پښتو نه پوهېږي د دغه لپاره موږ له رالي هسپتال دا یې ګوره چې موږ خور راوړو تاسو ډېر شي چې موږ خور راوړو ته په هسپتال کې ګرځي تا اوس موږ شکریا نه شو ادا کولی چې په څه طریقه ستاسو شکریا ادا کړو خو دغه شکریا دي موږ ډېره ډېره منو چې موږ اواز د وزیر اعلی د جان کمال صاحب سره نیولې د ګردو پښتنو له ورته چې موږ سره خالد دا خور مدد وکړي ځوانه نجلۍ له وته پښه دا کار نه کوي پښتې خرابې ډېره مننه او قدرمنو دغه زموږ د خور فریاد مو واورېدی او دغه ورور فریاد مو واورېدی امان الله غریب سړی دی نو دا خور چې اوس پښه کار نه کوي سړی خراب دی دا بچي په بلغټ هسپتال کې به علاج کیږي خرچه غواړي د خپل موبایل نمبر تاسو ته ویلی دی نو تاسو دا درخواست دی چې دغه زموږ زخمی خور چې ول شړې وال سوی دا باید د دې په علاج کې مرسته وکړي مدد ورسره وکړي چې موږ د دغه خورکی علاج وسی او دا په پښو ولاړ سي د خپل درو بچانو بالکل تاسو مدد خپل څو غواړم ته سره ولاړې مې چې سره وکړي د پښند خاله د علاج په سیل په دغه ما د خور خبر دار کړه پیدا کړ ان شاء الله د پښند خاله غوښته پیدا کړ په موږ تاسو ډیر خوشاله یو دا خبره ده د ګرد مشران سره دا خبره ده چې مې په گرفتاری کې مدد را سره وکړي په دا گرفتاری کې مدد را سره وکړي دا څنګه سره دې نن پر یو تاریخ باندې دا باقی به ستاسو د جمال صاحب موږ د هسپتال نه یو خلاص دا د نن میراوی د تر پدر د ورور د خاک په سر ده پر دا ګرد ډاکټرانو نه وګورئ زول پر دا ګرد خلک وګورئ زول تر پدر د جمال صاحب موږ دا وایي چې د کرایې پیسې موږ ولا کولای شو دا پته د کرایې یو څه سردار کایر بازی د مصر ډیر مرسته کړې د جمال صاحب کورې په لک وار ودان کورې په زر وار ودان تا ډیر مرسته سره کړې الله دې وتا ته هغه جنت درکې جنت الفردوس خدای درک ستا پاږی کې نه به پات ستا پاږی کې نه دی دغه ستا ستغ بس خالد الله رضا ده هر سړی زما سره تعاون کوي الله دې د سر تعاون وکړي ما نه پیسې په کار دي دار کم زه د ځان لپاره یو ګور په خاډ د خور لپاره په کار دي د خور می د بل کور محتاج و ما د لاس محتاج ته دا د نه پر شو لاړ دی سي ورور جمال صاحب یې ویني خدای یې ویني ډاکټر هسپتال یې ویني ورور د مصر علاج ته الله رضا ده لپاره پرسته خدای دې قدر وکړي